Ele está por aqui, dá uma tarde e fabrica e já mas vai vir na rua Hai, hai. quem me está ouvindo também. Mau serius Mariana sih. Oh, serius Ay, Jan. kandawan di Jan. dana dana dasi ti zarawan. Isar kan. Jan, Minawa de zer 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 ta da da. je papa Dia kata nyumpi pura kayak perut jadi nasi rawan kerja kamu ini gua yang sudah ada cerita kan sepi. harus mambat lagi. Bahar Hai, zahuri hai. Aman. saden da besikum. Au kan ada da pasti ta barana harapi. Saga Hai, nanti hai. dulu. Apa sih tapi masih mah. Tasum dong rugi di kel waktu. سلام سمعت الله خايبة هي زر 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 استقال ما ترى قدامي بتاكيني يا رجعت بتا ده بريك تلفوني دي مريم بريك دي دي فارا ولا تقول ما شري تيرسو كسان ناس تيرسو ده ولي يا جان ولي ما زميدة اتشات قباليو سويدي كي دي ما قردين اتشات دي سويدي دي ما لنا هاري وان ما لنا ما استا فيديوز نن قتل تخ باباريوك شيغر دسه نه چې تر دسه پاریو کې ګرځي او به معنا ګرځي ځان سره ما پرېږ دي عشان دوال دي زل بتام ګرځوم شاكيد تمويل تعالى ترور كوم مش او تعالى انت انا بتور ګوري كوم بیا ګلان جی وای کنه وای دوران ته سوي انا را مريم پر شهاب شهاب کسان منيره ګان ناس قربان دي زر زر تیری کې میسج کنه زه چې هغه مخته وګورم به میسج تیر سارګر توالي کینی نه بس روان کینی نه نو بس اسی یو پوات خان دی یو سارګر د کینی نه نو هاي مننه هاي حاضر هاي افغان مننه کوم ډیره هاي مننه هاي چاشه دوالي په دوه ورګه زار په خان دشمن ته کنه په 2000 نه پانیشمنت دی او تا خو ماته پورا کړ په 3000 نه پانیشمنت په 3 زار نه په 2 زار اواز د سلو سلو راځي جدا والی چې ما مایکونو کې پارک تا وکړم زمام مریض دې څه خراب دې ټول شپه سم ټوخی دا ما اتسوک ها هریا السلام علیکم سلام اے مینا وا ډبل ټیپ تا کوي را نوی نه غټی کوره خپا بشما وی ها پرمان ما نه یو غټه نو ما نه یو غټه چې وی نه غټ چې وی نه غټ تازه رضایی میشه دیسته دی کلمه خوچا ده شیر کنیم نده بعد خوشی ما کسان څه ناستی کړی مننه مننه دیره دیره مننه چاشد والی پنیشمنت دوان دی کوم جان آله را پورا شما خیر تو پورا نه دیوس کیا ورا تا ما اپکا خیال دی خوزه سعی ده رضایی یا اومه دو دوستای په خاطر نه ما اپکا سعی دی ایتا نزار شیمه مڑی اے ٹی تا وی خو آ زمان تیمه چن کو بس جانی دا کنه خایو پر ایک دا په ها تا خو زما جانی کنه ستا دا پار خو زد تابیدار ایم آکی ها بس مانن زلمن دار کو تو ما ته هاي دڅ هاي چالو کنه بس نیم هاي کله بس هاي تاس پدی زړه کام بس چرته کیږي پدی زړه دوسې کا چرته دوسې کا نا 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 دس نیم تراکا دغه یو ناس بس دا پورا شو پای دا تمرا دی نه په پرې دې کې زړه ما چرته کار کوي جان تا چې کله مال ها راشي نو بیا بډې خوندو کی یا زه درځم ها صحیح ده اوه پرا شو درځم ها ګوش بول سلام زی نه کنه تا ما ته هاي در هاي دې هاي هاي ښایي ډیره پوچا خوله مې ده دا خلک بس کوي چان نه ده د څه شي اسمت وسال مننه مننه چلتا پکا روان ما صحیح ده واه بس ټول به وان چې مشکال پکې اے زر زر لاس خو زوی دا څه کوي دا څه کوي بيخي لاس نه خو ملګری زوی ډبل نه اوس ټیپ پر انا ډبل مار ټیپ یم مو زمان ته کسو ټي بي زمان بیره نه ملګری دی ما دې سیم ډبل ټیپ کای اټس اوکے نو پرابلم هرګه هاي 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 هي ملګرو از اوکے از اوکے از اوکے تاسکور نه خای زما سکور دو سو به حاصله او دا غیزت ده دا سی وکه ته ته او زای دا سی او زای بیا را دان نشه بیا پتا ستا پتا ولا
ته به تکار چې ام من نه ان نه پی چل من پورا نه کښه وزه وزه جان زما خدای دې پاریو کې شو هاي هاي 14000 څومره تا ورسېدله 14000 واو دا پاریو چې ته وګرځې نه او غټ آی ډی دې څومره تا ورسېدله 60000 60600 نه ښکاري ورګه دا ګیم د وشي کنه به زه ځم بیا راځم بس بیا به صحیح شي زما مینوالو ته زما لیګ نه ښکاري داسې وي کنه ايه نو دا غټ آی ډی خو ما ته د دې خلکو د لاسه دا لهوي خراب کړله مړی هغه کی مما ته څوک نه کې ناشته دا دی وګوره زه تا سره ناستیم 1100 کسان نه ته ناشته دی کی آی شام سای سای هغه کې په دوم را کسان نو اوی کډه نه ډیر شي 200 یا 300 خلک دې شي کمنټو نه کوي کنه چې زه وت سم نه شم ویلې خو خیر دی چې سم وایي ما بخلی یې تا بخلی دی تا دی وبخ په څنګه خلک ما بخلی دی خو ما دی وبخ کنه حبیبی thank you جاوید اقبال thank you مننه قربان قربان مننه هه مسعود خان وعلیکم السلام بس درو موای وری درو مونږ وای وای مو خو فرشته خبرې کو دروی پیدا نه کوي سایدو مز دروی نه کی गाइस डबल टेप गरीब की बच्चो हाय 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 असद वाली जान सुन गई जान हाय माउस पास दे मामा उस पास ही दे जब रापा सी दम ची बजे हुए सकम बस ये रापा इंशियल बैंड कम शुभ हुए बस लाना अष्टमी ने दकर यो मी सब ने दिकरी मार چې ساري مونږ مې کو بیا خوب نه راځو ته بجی وي مې پاتې دم بیا بیا ما سيګر مونږ مې ما په چا میچ غوالي او ما سپخې مونږ مې ونه کو مونږ مې کو بیا د شومو وعليكم السلام چې سلام چې سلام و چې ولي وعليكم السلام مرګو دا نه مې دونه دینو هاي هاي ستاسو دی ګلاب نزار شي ممړه ها ازا مې شوړ ورګه زه زم به راځم دا یو ګم کو به زم مونږ کوم به باغې نه پاس کینو په څه دې ده ورګه زه لګا ورسم دا ما مينوال تر دې نه ښکاری ورګه زه لګا ورسم دا ما مينوال تر دې نه ښکاری مينوالو دلی شه د مور خبره مینوالو ها اوسه شو او صحیح اوس ما پتا ده هی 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 صبر وکړه لا گیم سٹارٹ کړه صبر وکړه لا ټیم شته کنه بند شه مزیارت خان ای ها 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 گائز ٹیپ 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 گائز ٹیپ ٹیپ ہاں بیگا دے دے دغه سره می چوا شکیل سره نت ولچی شکیل میو کتو کنه ځان لنا سو نو بس ما موبایل کو لو کومه کښ تیم راز ز شکیل سره گیم ولم کنه شکیل سکی ناستم شکیل لا ته تاسې خوش اه اه انا می دې دې نه رااله چې ما وې ته محمد یاد کو کنه اے دا د محمد تار په کینچه کټ کو بیا وې جوړ کو پیل پې हाँ
لګتا ولا محمد خوله کې ورکو. نو محمد مې ولا خود ورکو چې محمد مرګره دې نو محمد ها دوی ما وتی ما دوی مشتا سکیږي محمد نو محمد مې ولا ځکه خوله کې ورکو چې ما څه کړی وې او کنه دا خبره نه خاوره روانه ده. زما دې پورو کوي شامه गाइस मानना डबल टेप गाइस डबल टेप गाइस डबल टेप सारे मानना पद्धत सारे जो पति पनिशमेंट को मा बस पास हुए शामे यहाँ पर मानना फानूस पर नाश्ता की बस खोरे था जान लो जो ब्रेड जान लो ब्रेड गर्मो मनो نور سره کوم څه کوي بریډ ويونه یو کپ چې اور بریډ ها دو بریډ ويونډا ها دا خوري راستیم پر ناشتا کې اور به ډینر کې سا ډینر کې بینډي یا مکس سبزی او زموږ هو جوش کړي خوراک دي نو نه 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 ثانک یو ها مانا نا کوم دا څوک چې ګونان دا ولې دی او دا بسم الله سیلاب نو میګو دی په خو بیت نو مارس مانا نا کاشر مانا نا کوم ثانک یو ګایز ډبل ټیپ ګایز ډبل ټیپ مکس او ګور دی دې تل ګور بیا ورس ته خبرې کې لیټ ډیلیټ دی وزانه پنیشمنت را باندې کینو دا خبر پنشمنت دا خبر اسی خیل باران زازه ویلکم او سطح ما سیلائیم ما تو وچا نما در پسی زلو وچی چی تا بچه سارا لائیو کی زیم چی بس صرف ما سارا لائیو کی رخو ناس دا تیم خورم بلا تا تا خوش آلیگم چی صرف ما سارے و بس تا ما سارا نکی نینو والی جا سارا نکی نینو مزو خوچی چې نت خلاصوم بس تر چې تا په کې وګورم بس چې تا په کې به نو تا خوشحال شي مانا نه ثانک یو هات ثانک یو اسم دې زه خپل تاسو سره خوشحالي کوم یو یو خبر جنې په جنې وي زه خو جنې يم کنه مریم لگا گاٹا رکھا سگاٹا موٹی سو گٹورے چیل ہاں او چې کین ته دی بیگ اف سره دې چې په ترور و مې تعالی وکم کسه دی وته وته ویلې يم زما ترور د کشره ام تعالی به وکم نو زیارت خان وی وی په ترور دې سکم ی خور دی الوک زیارت خان هم نه غوښتله دغه زیارت خان او خلیل مې دراجي شکیلو ها نه کولاینی څه زبانه ورسخه ته ناشته وکړه زه مونږ کوم سید ما اوس لا اوس تیارې یا به ملا کمرې کې دا سید ته څه کې زه مونږ کوم اذان چې بس به په پخا کې نن به نه پاس زه مونږ کوم اے دا یو کس وې دا دا تیمور ملنګ وې د مریم چې وې د خاندا دا وې د یو میلیون روپو یلا یو لکا اوفی بڑا قربان شتانا مور زار شو دس ورطا گرانا ہے بس اگورا اگورا نوست مڑا زا لکه 420 په 20 تاریخ ته خورا زم را لند شو شپ ګور دی په کومو کې داسې غره شو ته په کاپای ما ته پین شم ګټه ما
ولی هغه ستا علي څه شو علي خان تا چې وي ما اخو صرف د زیارت خان په ضد کې را سره راته ګفتین کړی ده سپی راته نه کوي. ټول ته زمري زما خلاف ډېر کسان دي تا ته به کوي د خیره څوک ستا خلاف څوک نشته ده زما خلاف زه چا سره جګړې نه کوم که زه ډېره ښه جینۍ یم. دغه خبره اوس په پته لګېږي نه چدوالي کسان دي ځان لږ ګوره تیاری کا زما شیران ناستي تاسې ته څه وایي چې ما تاسو ته لیډ بشو نو سم پاپا یې ما ته ته مالا ګټي زما لیډ زه خو ویم چې بس چې سو نه وي چې که په 10,000 ګټم او که په 50,000 ګټم خدا خبره خو به نه وینو دا ته مالا ګټي تا ته خدا د غم زیات ناستې که نه چې دا ویوز چې کمې دا په ټیپ هم ته زیات نو څه خبر نه دانه په دې آی ډی نه کینم هغه غټ کینم ها دې نه کینه کنه نو